سلامونه ټول اوریدونکو ولیدونکو ته. نن 14 اپریل دی، په نن ورځ د ازادۍ د خپلواکۍ یو سپیشلی مخکښ حاجی میرزا علی خان له دې نړۍ څخه سترګې پټې کړې. حاجی میرزا علی خان یې په کریپی په 1903 شاوخوا کې په وزیرستان کجوري کلی کې زیږیدلې او هلته یې له دود سره سم خپل لمړنۍ زده کړې کړې. په خټه تاریخیل وزیر دی، د لوړو زده کړو دپاره په 1928 کې بنو ته تللی. دا د انګریز سامراج دور دی، هند انګریز سامراج تر ته تایلاند دی، انګریز سامراج خپل جالونه خور کړی چې افغانستان هم راګیر کی. دا د دویم نړیوال جنگ پای ته رسیدلی او دلته د نړۍ مختلفو هیوادونو ازادي اخیستې. په مختلفو هیوادونو کې انقلابونه سوي او د کله چې په هند په هندوستان کې افغانانو د اول افغان انګلو وار کې د انګریزانو ته ماته ورکنو، د لوی هند خلکو هم زړه ته ولوېده چې انګریز ماته خوړلی سي. نو د هند کې په مختلفو ځایونو کې د ازادۍ د انګریز په خلاف د ازادۍ مبارزه شروع شوله. هغه مبارزه هم روانه و. بیا که موږ د شملي پیړۍ و اوله نیمایي چې دغه موږ مطالعه کړو، پښتون یو ستر قام و او بدلته په انګریزانو چې کوم وی هم هغه وخت لومړنۍ شپې وی چې خپل وطن راجلا کړی و. نو حاجی میرزا علی خان دا هر څه ساری او له سیاسي مشرانو سره سیاسي خلکو سره نږدې اړیکې هم دي. نو بیا چې کله په 1916 درسم کال کې د یو هندوی انجلۍ رامکوري او د یو پښتانه ځوان نور علي شاه پیښه مخې ته راځي د خوشي د واده، نو انګریزان دې ته د مذهبي رنګ ورکوي او یو مذهبي شخړه تر دې جوړه کی. او ښځه چې کومه ده د مذهب په نامه چې کومه ده دا بیرته وړي پښتون کام په دې باندې غبرګون ښکاره کوي. که موږ وګورو د ګورګین او د میرویس خان نیکه چې کوم پیښې ولې هغه هم د یو ښځې په سر راغلی وي، نو دوی دا د ځان بېننګي بلله چې موږ خپله ښځه چې کومه دغه په هیڅ صورت تاسو ته نه درکوو. نو په دې باندې یو غبرګون یو دغه راپورته سلو دلته د انګریز سامراج لخوا په وزیرستان باندې ړنده بمباري او هلته د دې انجلۍ په کریپی د حالاتو چې کوم دی وسلواله مبارزې ته اړ کوي. او حاجی میرزا علی خان د انګریز په خلاف د ازادۍ د جنگ اعلان وکړ تر څو خپلواک خودمختیاره سیال وطن را جوړ کړي او د دې کام د خپلواکۍ د سیالۍ د پرمختللي وطن د پاره د یو زورور سامراج ته په غېږه ورلی حاجی میرزا علی خان. بیا چې کله پاکستان جوړېده، نو په د پاکستان سره د تګ او د نک تګ د پاره په 20 جون 1928 کې په بنو کې پښتنو جرګه را وبلله. دا جرګه کې دوی هر اړخیز مجلس وکه او بیا دا فیصله وکړه د جرګې چې موږ بالا دغه سره په پاکستان سره په دې نظام کې چې کوم دی مشتګ نور سره کو، دا هم هغه د انګریز پالیسی ده سیرې بدلی سوی دي. دا خپل انګریز خپل هر څه چې کوم دی خپل لاس پوسو ته پلاس ورکي او موږ به لاس تړلی دی نظام ته پلاس ورکي. موږ د دې نظام په خلاف یو او موږ له دې سره نه زو. موږ ځان ته د آزاد پښتونستان اعلان کوم، باید موږ ځان ته خپل جلا وطن جوړ کو. له دې ځایه هم هغه و چې په کریپی ولاړ سو، د آزاد پښتونستان جنډه پورته کړه په وزیرستان کې. وزیرستان یو هغه یو پښتونستان یو ریاست یې را جوړ کو. هم هغه ول چې د پښتنو بی اتفاقی او د بی اتفاقی د نرګسیت او د نرګسیت په جامو کې راټول از موږ کام دا کام چې کوم ولې هغه د دې قبیلوي له دغه و دې ځای ته راورسېدی چې موږ خپل دا کام چې کوم وي هغه لاس تړلی. موږ و هغه نظام ته چې موږ ترې بغاوت کړی و او په هغه جرګه کې موږ نه ورسره منلی، هغه ته موږ لاس تړلی په لاس ورلو. موږ بیا چې کله د دې په 1950 کې د ریاست له اړخه په وزیرستان باندې ډېری بمباری وسولې، هلته بلا خلک شهیدان سوله. او په 1968
په 14 اپریل چې کوم وی اجي مرزا علي خان خپل غشتلې ساتي واغه او خپل خدای ته وسپاره. موږ دا ورځ په دې یاد وو چې په دې ورځ باندې د خپلواکۍ د ازادۍ د خپل خاورې د واکمنۍ یو غشتلې نېشنلیست سیمبول او د پښتانه قام یو ستر مناره چې کوم واغه راچ پاسوه. موږ پښتنو کده که هغه وخت موږ د ماروز سره سم د یووالي په چوکاټ کې موږ د خپل وطن د ښه سبا د پاره پریکړې کړې وي، بلکې پریکړې وسوي که عملي سوي وي، نو نن یا د وزیرستان چې کوم حالات دي، وزیرستان به لوټي لوټي نو، زموږ خلک به ورک نه وو، زموږ سرتوري به داسې بې قدره په د ریاست په جبر د اړخه به خرسې سوي نه وي، داسې به په پردیو وطنونو کې ګرځېدلې نه، زموږ ځوانان به نه وو شهیدان سوي. موږ پښتون قام چې کوم دی هغه به له نورو پر مخ تللو قامونو سره په مطابق تقریبا 50 کاله شاته نه وو. موږ که د زموږ د اتلانو تیر ژوند او مبارزه چې کومه ده زموږ د پاره یو ستر کتاب دی، او پکار دی چې موږ د دې خپلو اتلانو تیر ژوند چې کوم دی هغه هم ووایو، او هم د خپل کام د ښه سبا د پاره د هغو ژوند چې کوم دی هغه مطالعه کړو، او د خپل را روان ژوند د پاره چې کوم دی هغه ځانته په دې کې خپل ادراک وټاکو. موږ اوس هم په خپل اوسني جمهوري پارلماني سیاست او یا د غورځنګ په سیاست کې چې یا موږ په خپلو غورځنګونو چې کوم دی موږ په دې کې د خپلو اتلانو د خپلو مبارزینو حوالی ورکو. خو بعد مرغه موږ غد اویا کاله په خوا پچم، موږ اوس هم د پردیو په خلو باندې خپل اتلان چې کوم دي هغه په سپکو یاتو، او موږ تر هغه پوري بلکې موږ هیڅ کله سیاسي غړي نسو جوړېدلی تر څو چې موږ د ریاست دغه پروپاګاندا پر مخ وړو چې خپل د بل د پاره موږ خپل اتلان چې کوم دي هغه یا اتلان دي یا د زموږ مشران دي هغه موږ سپک نمونه یادو، یا هغه مبارزې ته چې کوم دي سپک نمونه ورکو د ریاستي د ریاستي چې کوم د په موږ باندې راغلی کوم یو دغه دی هغه موږ د ریاستي ابهام په رڼا کې موږ خپلو اتلانو ته خپل ړوند او سپک کمنټ کوو. نو تر هغه پوري چې موږ مطلب د هغه د پخوانی موږ اویا کاله له مخه هم د بل چا په خولې موږ خپل اتلان سپک بله سپک په سپک نمونې مو اخیستلی وه، او اوس هم تقریبا هغه د غروان دی موږ چې تر څو د دې خپل کام د خپلو اتلانو یا د خپل وطن جغرافیا کلتور زموږ دا هر څه دا تاریخ چې کوم دی دا موږ مطالعه نه کړو، او دا یاد سوي شیان چې کوم دي دا موږ د پردیو په کتاب کې له دوی سره چې کله موږ پر راته کو بیا به موږ ته دا معلومه سي چې موږ اتلان چې کوم وله هغه څومره سپیشلی، او بیا باید که موږ له هغو سره دا خپل اتلان کمپیر کړو نو بیا به موږ ته معلومه سي، او بیا به موږ هیڅکله خپلو اتلانو ته په سپکه نه ووایو. او پکار دی چې موږ خپل اتلان یاد وساتو د هغو مبارزه او د هغو د مبارزې له ادرا چې څومره د هغو مبارزه کړې ده موږ له هغو زده کړې وکړو، او د خپل را روان وخت د پاره موږ د هغو مبارزو په رڼا کې خپلې فیصلې وکړو، او نور دا وطن له دې بدمرغیو راوژغورو د یو ملت د خپلواکۍ او د سیالۍ په هیله. مننه.